مسافر صاحب تاسو سلام وړاندې کوم امانانه چې موږ بلنه منلې. اوله پوښتنه مې دا کوله چې دا د اسلامي دولت یا داعش په نوم خلافت په سوریا او عراق کې اعلانېږي، بې سمدستي ولې سلګونه کیلومتره لرې د ننګرهار ولایت په شان په اچین ولسوالۍ کې مثلا ځان خلک داعشیان بولي یو تعداد؟ ډېر مهرباني وروسته د سلامونو تقدیمولو نه تاسو ته او محترمو لیدونکو ته د آشنا ټیوي خبره دا ده چې څرنګه چې دوی اسلامي خلافت اعلان که نو چېرته چې مسلمان هیوادونه دي دوی د هغو مشر او امیر المؤمنین ځان ګڼي او ځان ته حق ورکوي چې د دې ټولو نه بایعت غواړي، که په رضا وي که په زور وي، دوی هغو سیمو ته غواړي ځان وغځوي او خپل موجودیت وښيي، خصوصا هغو سیمو د هغو اسلامي هیوادو ته چې هلته نارامي موجوده ده او حکومتونه یې ضعیف حکومتونه ښکاري او په عین حال کې یو څه جګړه هم د اسلام په نوم او یا بنیادګرایي په نوم باندې د یو ډلې نه یو ډلې لخوا هلته روان دي، دوی غواړي هغه مشري ځان ته کسب کړي. صافی صاحب، لکه تاسو چې دا ذکر کړله، پوښتنه همدا ده چې دوی ته ورته وسله والې ډلې که داعش ته که هر څوک دي، وخت چې دولتونه موجود اوسي، هیوادونه موجود وي لکه افغانستان دولت کې، دوی اصلا څومره جدي ګواښ دی د دې افغانستان دولت په مقابل کې، خصوصا که د اچین ولسوالۍ یوازې مثال کې ونیسو؟ د افغانستان غوندې هیوادو کې که دوی مطالعه خامخا مطالعه لري او ګوري چې کومو ځایو کې دوی زر نفوذ کولی شي، نو هغه هیوادو کې چې خلا د دولتونو او ملتونو ترمنځ ډیره موجوده وي، حاکمیت ضعیف وي او همدارنګه اسلامستان یا هغه ګروپونه چې په نامه د اسلام راپاڅېدلي دي خپل اهداف یا د پردیو اهداف د دې لارې نه تامینول غواړي او هغوی د پښو ځای لري په خپلو هیوادو کې، دوی غواړي چې هغه تقویه کړي او ځان سره یې ملګري کړي او خپل حاکمیت په جهان کې خور وښيي چې هر چېرته لرو. یعنی تر اوسه معلومه نه ده، موږ بلجیم خبره یاده که چون نن هلته په پایتخت کې سختې چاودنې شوي دي، ستاسې په نظر باندې چون د بین المللي حقوقو تاسې استاد یاستئ، معلومات ډېر لرئ د جهان په دې پېژندنه کې، څوک مثلا دومره سخت بریدونه کولی شي؟ معمولا داسې بریدونه چې شوي بیا ځینې اسلامي ډلې چې مختلف نومونه لري مسؤلیتونه یې اخلي، دوی د کم هدف دپاره اخلي؟ فکر کوئ دغه نړیواله ټولنه په مجموع کې د افغانستان په شمول دغو ډلو ته یا د تروریزم تعریف ته داسې مشخص تعریف لري چې د چا په وړاندې باید متحد شي څوک؟ اصلا خو دوی دغه دهشتګردیو د لارې نه او د ترور د لارې نه، تروریزم خپرولو د لارې نه غواړي خپلو اهدافو ته ورسیږي. دا هغه ډلې دي او هغه مرکزونو نه دوی کنترولیږي او کنترولیدای شي او هغوی تجهیزیي او تمویلیي چې هغوی یا سیاسي اسلام غواړي یا خپل اسلامي بنیادګرایي اهدافو ته غواړي، د نورمال لارې نه نشي رسېدلی، د غیر نورمال او دهشتګردۍ د لارې نه غواړي چې ورسیږي، او یا دا دی چې اقتصادي نظام د جهان دغسې جوړ شوی چې اسلامي هیوادو کې دوی ډېر اسکرنیوونه کولی شي او اشخاص پیدا کولی شي او هغوی استخدامولی شي د خپلو اهدافو دپاره، که دا په اروپا کې، که دا په امریکا کې، که افغانستان غوندې هیوادو کې، که په سراسر د جهان کې، یا د اسلام په نامه باندې او یا د اقتصادي خراب وضعیت د موجودیت په اساس باندې. که بیرته داسې مختصر جواب واخلو استاد ستاسې نه، په افغانستان کې مثلا داسې ډلې شته، داسې اسلامي ډلې چې ځان بولي چې پرون په یو نوم وي نن په بل نوم باندې دي، او کله چې د دوی خلک نیول شوي او په دې رسنیو کې ګورو، د دوی دینی علم، د دوی اجتماعي علم، د دوی شناخت د جهان نه او د اسلام نه ډېر ضعیف ښکاري، دغه خلک د چا تر رهبری دي او دوی څه فکر کوي چې څه ډول ثبات به راوړي هغه سیمو ته چې د دوی په اختیار کې که چېرته اوسي، خصوصا د هیواد په کچه لکه افغانستان په شان یو هیواد؟ د افغانستان په باره کې مشخص که وغږیږو، د یو خوانه
دا د افغانستان په ګټه ده چې دغه سه قوي ګروپونه د دهشتګردۍ په دې کې نشته چې هغه جهانی سویه باندې پوها ولري او یا تړون ولري او کولای شي دغه پروګرامونه په افغانستان کې پیاده کی بل. دوی ډیر لوکال او ډیر محلي فکر کوي او خپل هغه محلي قدرت او نفوذ غواړي بیرته وساتي او چې تمویلېږي د ځینو اسلامي وادو چې ګاونډ افغانستان کې قدرت لري او هغوی خپل ملي منافع په افغانستان کې لټوي د بلې لارې نه نشي کولی چې یو طرفه یې ځان ته خوندي کړي د همدغو ګروپونو د خوانه ویني چې پر ناراضه دي په دننه هیواد کې حاکمیت ضعیف دی نفوذ کولی شي تر هغو چې چلیږي همدا ډول یې چلیي او هر وخت چې فشار لاندې راغله مجبور دي چې بیا سولې ته کښېني. بله، یعنې ستاسې برداشت دا دی چې ځینې ګاونډي هېوادونه هم د دوی نه استفاده کوي او لاسپوڅو ډلو جګړو دپاره استفاده کېږي. ته مننه کوو پوهان ودیر صافی صاحب چې تاسې زموږ بلنه منلې وه. بلکل مطلق ګاونډي هېوادونه دي که لرې هېوادونه د ګاونډیو نه دي او چې په ګروپو تقسیم شوي دي هر یوې د یو هېواد په لاس کې دي او هغه هېوادونه تر شا خپل ملي ادب غواړي لاسته راوړي. مننه ودیر صافی صاحب، کور مدان.